د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. سړی مشه پام وکړئ د نن ورځې لاندو مهمو وروستیو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستان وایي طالبان د زور له لارې واک ته نشي رسیدای. د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې د پاکستان پوځ ویلي چې دوی د زور له لارې واک ته د طالبانو بیا ستنېدو سره موافق نه دي. د پاکستانی پوځ ویاند بابر افتخار زیاته کړې چې هیواد یې د یوه سوله ییز افغانستان ملاتړی دی او د تل په څیر به په دې برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکړي. هغه له طالبانو سره د پاکستان اړیکې تاییدوي، خو زیاتوي داسې هم نه ده چې دغه ډله په ټولیزه توګه د دوی په اشاره کړنې ترسره کوي. بابر څرګنده کړې چې د افغانستان د راتلونکي په اړه پریکړه د افغانانو کار دی او دوی په دې تصمیم کې هیڅ مداخله نه کوي. د پاکستانی پوځ ویاند غرض ویلي چې طالبان د زور له لارې واک ته نشي رسیدای او نه هم جګړه د حل لاره ده. نو ټول اړخونو ته پکار ده چې په دغه هیواد کې د تلپاتې سولې لپاره نرمښت وښایي او د اوږده جګړه د ډیپلوماسۍ له لارې پای ته ورسوي. لغمان او ننګرهار کې دوو فابریکو په کار پیل وکړ. په لغمان ولایت کې د آیوډین لرونکې مالګې او په ننګرهار کې د پلاستیکي توکو د تولید فابریکو په کار پیل وکړ. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي په لغمان کې لومړنی د مالګې فابریکه ده چې په یوه جریب ځمکه کې د 2000 ډالرو په پانګونې سره جوړه شوې او په یوه شپه ورځ کې د یوه ټن آیوډین لرونکې مالګې د تولید وړتیا لري. دغه فابریکه خپل خام مواد د بلخ، فاریاب او تخار ولایتونو د مالګې کانونو څخه ترلاسه کوي. د اعلامیه له مخې په ننګرهار ولایت کې د پلاستیکي توکو یوه فابریکه د 50,000 امریکایي ډالرو په پانګونې سره جوړه شوې او تېره ورځ یې په کار پیل وکړ. دغه فابریکه بېلابېلې پلاستیکي توکي، ګلدانونه، پلاستیکي جاک او ګیلسونه تولیدوي چې د اړتیا وړ اومه توکي هم د هیواد دننه موادو څخه ترلاسه کوي. هرات کې موټر بم برید شپږ پاڅونوال وژلي. هرات ولایت کې سیمه ایزو امنیتي سرچینو رسنیو ته ویلي چې په دغه ولایت کې د سیمه ایزو پاڅونوالو پر یوه پوستا موټر بم برید شوی دی چې په پایله کې شپږ پاڅونوال وژل شوي او څلور نور ټپیان دي. د هرات ولی سید وحید قاتلی د موټر بم برید پخلای کړی دی، خو دا وخت یې مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي. هغه ویلي چې دا برید نن د کهسان ولسوالۍ په قدوس آباد سیمه کې شوی دی. ورته وخت کې وسلوالو طالبانو هم تر اوسه پورې په دې اړه څه نه دي ویلي. اروپایي ټولنه وایي افغان حکومت د خپلو وګړو د امنیت لپاره هڅې ډېرې کړې. اروپایي ټولنه وایي چې په افغانستان کې د روان تاوتریخوالی ژر تر ژره پای ته ورسول شي. د اروپایي ټولنې له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلی دي چې د بین الافغاني مذاکراتو تر پایل وروسته په افغانستان کې تاوتریخوالی ډېر شوی دی او ورسره جوخت د ملکي وګړو مرګ ژوبله هم لوړه شوې ده. اروپایي ټولنې د غرس پر افغان حکومت غږ کړی چې د خپلو وګړو د ساتنې او امنیت لپاره اقدامات ډېر کړي او هغه کسان د قانون منګولو ته وسپري چې د ملکي وګړو په مرګ ژوبله هدفي بریدونو او جګړو کې ښکیل دي. اروپایي ټولنې یو ځل بیا ویلي چې په افغانستان کې د سولې له روانې پروسې ملاتړ کوي، خو د دې اړتیا ده چې دلته روان تاوتریخوالی ژر تر ژره پای ته ورسول شي. جوزف دنفورد وایي طالبان لا هم په سیمه کې ملاتړي او مرکزونه لري. طالبان لا هم په ګاونډیو هیوادونو کې ملاتړي او د روزنې مرکزونه لري. د انډیا ټوډی په یوه راپور کې د امریکایي پوځ د مرکزي قمندانۍ د مخکني قمندان جنرال جوزف دنفورد له خولې لیکل شوي چې طالبان لا هم په سیمه کې د ایران او پاکستان په څیر ملاتړي لري او په دغه هیوادونو کې مرکزونه فعال دي. د دنفورد په خبره که بهرني ځواکونه له افغانستان وځي نو طالبان او نورو ترهګرې ډلې له 14 تر 13 میاشتو ځانونه بیرته په افغانستان کې فعالولی شي چې امریکا، افغانستان او متحدینو ته به خطرونه جوړ کړي. نوموړی ټینګار کوي چې د سرتیرو د ایستلو پریکړه پر ځای پریکړه نه ده او باید پر هغې بیا کتنه وشي. اروپایي ټولنې او افغان حکومت پر دریو موضوعګانو بحث وکړ. اروپایي ټولنې او د افغانستان حکومت پر بشري حقوقو، ښې حکومتولۍ او کډوالۍ د خپلو کاري ډلو دریمه مجزي غونډه کې بحث وکړ. په دې غونډه کې چې پرون چهارشنبه وشوه، په دغو دریو برخو کې د پرمختګونو او ستونزو په اړه بحث وشو. د دې غونډې د ګډې اعلامیې له مخې تر ډیره د رسنیو د کارکوونکو، مدني فعالانو او د قانون د تنفیذ پر چارواکو پر هدفي وژنو تمرکز وشو.
اروپایي ټولنې د افغانستان له حکومته غوښتنه کړې چې د دغو فعالانو امن خوندي کړي او هغه کسان محاکمه کړي چې په دغسې هدفي وژنو کې لاس لري. بروکینګز څیړنیز مرکز وایي ښایي امریکا د سولې په هوکړه کې تعدیل راولي، ښایي امریکا د دوحې په هوکړه کې تعدیلات راولي او مواد یې بدل کړي. د امریکا د بروکینګز څیړنیز مرکز تحلیلګر مایکل او هالین په خپله یوه مرکه کې ویلي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې اوسنۍ هوکړه ناقصه ده او طالبانو یې هم پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی. د ده په وینا بین الافغاني مذاکرات د تاوتریخوالي کموالی او القاعده شبکې سره د اړیکو پرې کول د دغې هوکړې مهم موارد وه چې تر ډیره نه دی عملي شوي. د اوهالن په وینا طالبان له افغان حکومت سره په خبرو کې هیڅ راز نرمښت نه ښایي او همدارازه عملا یې جګړې ډېرې کړې دي او د سولې خبرې سړې پر مخ روانې دي. د ده په خبره همدې مواردو ته په کتو امریکایي حکومت ښایي د هوکړه تعدیل کړي او یا یې په بشپړه توګه منحل کړي، ځکه ګټه یې یوازې طالبانو ته دی او جګړې نه دي کمې کړې. د نیوز پریس چینل لیدونکو، تاسې له نیوز پریس چینل څخه لنډو مهمو خبرونو ته غوږ یاست. او وروستۍ لنډ خبره ده چې حنیف اتمر مسکو ته رسیدلی، روسي چارواکو سره پر درې موضوعاتو غږیږي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر محمد حنیف اتمر روسیې ته رسیدلی دی. د بهرنیو چارو وزارت وایي روسیې ته د ښاغلي اتمر سفر د غد سیال سرګیلارو په رسمي بلنه کیږي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي تمه ده ښاغلی اتمر نن پنجشنبه د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګیلارو په ګډون له یو شمېر روسي چارواکو سره وګوري. د دې وزارت د ویاند مرستیال حمید تهذیب ازادي راډیو ته وویل ښاغلی اتمر به په یو شمېر مهمو موضوعاتو له خپل روسي سیال سره خبرې وکړي. د دوه اړخیزو اړیکو پراختیا، له ترهګرۍ، افراطیت او پلان شویو جرمونو سره مبارزه او د افغانستان د سولې لپاره د سیمه ییزې اجماع پیاوړي کول د دې سفر موخې دي. ښاغلی اتمر داسې مهال روسیې ته سفر کوي چې د افغانستان او روسیې ترمنځ د اړیکو په برخه کې ستونزې جوتې دي. مودا وړاندې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کافلوب د افغانستان د شخړې د حل په برخه کې د لنډمهالې یا موقت حکومت ننګه کړې وه. همدا ډول روانه میاشت د طالبانو یو لوړ پوړی پلاوی روسیې ته ولاړ او هلته یې د هیواد له چارواکو سره لیده کته وکړل، خو دا روښانه نه ده چې ښاغلی اتمر به په دې سفر کې د دې موضوعاتو په اړه له روسیې د افغان حکومت اندېښنې مطرح کړي او که نه. بل خوا بیا د افغانستان د سولې لپاره د پاکستان د ښې همکارۍ د راجلبولو لپاره عمر داودزای اسلام آباد ته رسیدلی دی. د پاکستان لپاره د جمهور رئیس غنی ځانګړي استازي له دې سفر وړاندې ازادي راډیو سره مرکه کې ویلي وو په دې سفر کې به له پاکستان وغواړي چې طالبان ورباند او همدا ډول د سولې خبرې بیا ځلې پیل ته چمتو کړي. لیدونکو، دا د نن ورځې لنډو مهم خبرونه چې تاسو واورېدل. تر بیا ښې چارې، الله مو مل.